مینوالو دی الک جیل خړلې او پنجاب کې او نن د خلاصې وته تراغلې دن وېسو ته بوسونه کو چې دا جیل ویل خړلې او بس اسد بھائی خم پلار ته وی چې الک چې ته پرایویټ سکول کې مخسته داخل کا چې خو غټ تعلیم او کوم خاصه ته نو کر پېښه شمه کو نور سنوي نو زده انګلیش اردو خبره درازي کنه نو پلار بس سرکاري سکول ته لس روپۍ کال جی وی نو یې زده داخل کړو ما اغم لکه زه 13-15 نه پاس شوم شپږم ته شوم نو ای وی لس روپۍ راړه بل کال داخله ده کور ته چراله ما نه راته وی چې ماته نشته دی بس وی دا بل کالم پنځم کې تیر کا دغه خو دې موږ سکول نو زکه خو راتر ده د سره غلی و تاسو دا حادثه څنګه راغلی و جیل ته ولې لاړ وی نو بس جیل ته داسې لاړو ما چې پنجاب ته زه لاړو مالته مې روټۍ خوړه روټۍ ټې موټل کې زما سر دې خوا کې چې کوم دی نو خانان ناستو نو هغه کس رالو خانان ته وی څه درته راړم ایو خان ورته وتی سب کچھ لاو نو ما وی دا خو بس نوې غونتې شوي د خانانو خوراک بوی نو ما هم ورته وی چې سب کچھ لاو دې کې چې ګورم نو هغه راپس یار څه راړل نو بس ما خو روټۍ خوړه بیا دې خو ما سره یو پښتون ناست ما ور تېره دی خو ما وی سب کچھ لاو مې دا څه شی دی هغه وی خدای دې خانه خرابه کوي تا خدای ته وویل چې لکه ار څه راړه پښتو کې دې دا مطلب دی نو بیا هغه بل راړو نو بل 70,000 روپۍ و ما ورته ما سره خو پیسې کمې دي 130 روپۍ وی را سره ټولې نو بس بیا چې کوم دی نو هغه دغسې پولیس والا ته زه والا کوم پولیس والا یې راوستو پولیس والا نه تا سوان مان خوړلی و که نه یاره پولیس والا دې چار ښه وي لکه شکر الحمدلله هغه به ما سره یو خبره کوله دوه بې سوکه را کول خو هغه بیا ماته وی لکه وی دی سره هوټل کې کار کې کو نه جیل لته قبول دی ما ورته مې دی سره کار نه کوم جیل کې وان خورمه شکر دی پوانو مې چې کوم دی نو خوشحال دی خدای سره کار نه کوم هوټل کې کار دې نه وي خوښه کار مې بیخي بس نه مې لګي کار سره صد بھائی